بسم الله الرحمن الرحیم په دې درس ویډیو غانو کې مو ګټاسي د هورمونونو په اړه پایل پا کړو بل اخره د انسولین هورمون په اړه وغږېدلو په دې درس ویډیو کې به مو ګټاسي د گلوکاګون هورمون په اړه وغږې وو دا چې گلوکاګون هورمون څو رنګه هورمون دی په کوم ډول خپل دنده مخته وړي او کوم میټابولیکي ارزښت لري په دې باندې په دې درس ویډیو کې غږېږو خپل د گلوکاګون هورمون جوڑخ چي پولي پيپټايدي دي يعني د نه وشتو امينو اسيدونو سره جوړ دي ل همدي عمله مو غورتا د گلو... پولي پيپټايد هورمون پناو باندې دا یادو همدارنګه دا وای هم دا په یاد ولرچی کده گلوکاګون هورمون دی او کده انسولين هورمون دی دواړه په پا پانقراس کې تولیديږي ولی د انسولين هورمون چې یو پروتيني هورمون و هغه د پانقراس په پا بېټا لانګرهانس حجرو کې جوړيږي او د ګلوکاګون هورمون چې یو پوليپپټايدي هورمون دی د دا پنکراس په الفا لانګرهانس حجرو کې جوړيږي او حلته تولیديږي دا چې په کوم شکل باندې تولیديږي پراتلونکو سلایډونو کې اور باندېږيغو همدارنګه یو چې پیا دی ولرو هغه دا دی چې د گلوکاګون هورمون او همدارنګه د انسولین هورمون دواړه د وینی د گلوکوز د غلظت په ساتلو کې چې په نارمل شکل سره یا په نارمل اندازې سره وساتل شي دغه دواړه هورمونونه همدغه دندل لري چې په نارمل اندازه باندې گلوکوز ل اټیاو تر یو سولوشن میلیګرام په 100 لیټر دی کله چې د گلوکوز اندازه ديريږي يعني هغه حالت چې موږ کله خوراکي توکي اخلو او ول اخراله په هغه کې کاربوไฮډريټونه وي ګلوکوز سويې لوړيږي د هغه غلظت لوړيږي نو د انسولين هورمون افرازې یو تر شو کې او بل اخراله د حجري د دې قابلیتي ترڅو ګلوکوز حجرو ته داخلي شي او د هغه سويې په پلازما کې د هغه سويې په وینې کې یا د حقی غلظت نارمل حالت ته راځکته شي همدارنګه کچیر د ګلوکوز ساویا یا د ګلوکوز غلظت په پلازما کې په وینه کې لخپل نارمل حالت څخه ټیټيږي مثلا ل 80 میلیګرام ایلی او 100 میلیګرام فی ډیسیلټر څخه ټیټيږي په دغه حالت کې ګلوکاګون هورمون افرازې یو ترشو کیږي او د ګلوکاګون هورمون دند د د دا ترڅو د پلازما د ګلوکوز غلظت هغه خپل نارمل حالت یا نارمل رینج ته راورسوي همدغه حالت چې کچیر له اوتاس غډوري چې انسولین په کوم حالت کې افرازې او گلوکاګون نو یو عام اصطلاح ده چې گلوکاګون یني یا گلوکاګون چې ګلوکوز للی یعنی هغه حالت کې چې د ګلوکوز سویا او د هغه غلظت لخپل نارمل حالت څخه ټیټي په دغه حالت کې بیا د ګلوکاګون هورمون افرازېږي دا چې دغه هورمون په کوم ډول سره کولای شي زموګ او تاسو د وینې یا د پلازما د ګلوکوز غلظت په نارمل شکل باندې وساتي یا په نارمل اندازې کې وساتي پر اټلون کو سلایدونو کې اور باندې غيغو کچیرېمو ګټاسی د دغه هورمون یا د گلوکاګون هورمون جوړښت په نظر کې ونيسو دا چې یو پولیپپټاير دی پروتینونو یو سلسله ده نو د دې لپاره په ډي ان اي کې یا په کروموزومونو کې یا موږ په هستکه کې وایو د دې لپاره موږ جین لرو همدارنګه دغه جین چې کله ترانسلیشن د هغه صورت نسی نو په لومړنی قدم کې دا یو پپټاير وی لوی پپټاير وی د پرو گلوکاګون په نامه باندې یاديږي کلچي پروکلګاګون چې جوړيږي توليديږي له هغه څخه ورسته د مختلفو پروچیلایټيکي انزایمونو پواسته باندې مثلا کاربوکسی پیپټایډیز بي یا تريبسين لايك پیپټایډیز دغه انزایمونو پواسته باندې دغه سلسله د امینو اسیدونو چې په اول قسمت کې بیا په اوله برخه د هغه څوروسه چې کله د ډي ان اي جین ترانسلیشن صورت نسی یا ترانسکرپشن میسنجر ار ان اي ته تبادله او بلاخره میسنجر ار ان اي ده غری ترانسلیشن صورت نسی دغه پیپټايد شکل تر لاسه کیږي په کی دغه حالت کې د پرو گلوکاګون په نوم باندې یاديږي چې یو غیر فعال پولی پیپټايد دی ورسته د کاربوکسی پیپټايديز بي انزایمونو په واسطه باندې د ټريبسين لايك -like پیپټايديز انزایمونو په واسطه باندې دغه پولی پیپټايد یا پروتین تہ دزیه کی جوداکی چی و برخه هغه د گلوکاگون په شکل باندې له هغه خطر لاس کیږي او پاتې نور برخه چی د همغه پولی پیپټايد زيني برخه دی یولدي څخه جلا شوی دی دغه د زینو پیپټايدونو په شکل باندې ازادي چی دغه پیپټايدونه غیر فعال لیکم فعالیت ملري نو گلوکاګون له هغې څخه جلا کیږي او د پروګلوکاګون څخه گلوکاګون تر لاسه کیږي همدارنګه یو بل څه باید په یاد ولرو هغه دا چې موګ په کلمو کې هم همدغه جین لرو چې د سلسله یا د یو پوليپپټايد هغه تولیدوي ولیکه چې هغه بیا د انزایمونو په واسطه باندې تجزیه کیږي له هغه څخه ګلايسټین تر لاسه کیږي او همدارنګه نور پپټايدونه چې هغه غیر فعال دي glycogen چې په راتلونکو سایدونو کې مونږ قربانګۍ ګوهم دا هم د گلوکاګون په سیر باندې یو ډول پولی پپټايد دی ولې شاکلې وظیفه د گلوکاګون په سیر باندې نه دا نشکولي هغه اخیزي چې گلوکاګون یې توم به کبې دی نشته توم به کولی وني کچیر موږ د حغې ایميونولوژیکل نظر حغه په نظر کې 199 د ایميونولوژي ل نظر گلوکاګون او همدارنګ ګلاسټین چې د انټیرو گلوکاګون په نوم باندې هم, هم یادې کې یا حغه گلوکاګون چې په کلمو کې سنتز کیږي دا د ایميونولوژي ل نظر یو شی دی یعنی د دو دوی کچیر موږ انټي باډي په نظر کې 19 کېدلې شی حغه انټي باډي چې په گلوکاګون باندې اغیزه کوي کولی شي په یا گليسټين باندې یا انټیرو گلوکاګون باندې هم عمل <سؤال> کوي ولې هغه گلوکاګون یا هغه سلسلې ده پولي پيپټايد چې د گلوکاګون په چیر باندې د او پلموک تولیديږي د گلوکاګون په چیر باندې عمل <سؤال> فزيولوژيکي نشي تر سره کولې نو یووازنی هغه گلوکاګون هورمون چې پات کیږي هغه د پنکراس ته چې په پنکراس کې تولیديږي او کولای شي زموږ او تاسو مختلف هجرات چې پر اتلنقس لډونو کې قربان ديږي هغه تنبيه کوي او مختلف دند چې اصلي دند دادت رڅو د وینې د پلازما د ګلوکوز غلظت په نارمل اندازه کې وساتي هغه دند یووازي هغه گلوکاګون دی چې په پنکراس په الفا لګرهانس هجرو کې تولیديږي Auglustinia enteroglucagon ka kedale shi che da the... مې دی په مخات کې یا په درونیم دو کې په دغه برخې کې هغه تولیدیدل شي ورې دند د گلوکاګون په ستزرباني مخته نشوډلې دا بیا هم هغه دی چې جین ترانسلیشن صورت نسی بل اخر له هغه څخه مختلف پولی پپټاېنونه سندېست کې یوه دغه په مختلف پولی پپټاېنونه چې آزادي غیر فعال دي کوم خاص د مختنوړي گلوکاګون چې له هغه له جملې څخه یو پپټاېډ دی دا کول شي د هورمون په جوړونه باندې خپل دند مخته وېسي همدارنګه کچيره موک د گلوکاګون د عمل مخانیکیت په نظر کې ونی سو موک چون اخیزي په تیرو درس ویډیوګانو کې په مفصل شکل باندې ویل دلته بیا هم یو تکرار کو گلوکاګون د جی کاپل ریسپټرز سره وصلېږي د الفا او بيټا برخلري د الفا برخه جی ٹی او جی ڈی سی ڈی پی تبادله کې جی ٹی پی ته او بل اخره د بيچاو ګاما څخه د الفا برخه د جی پروتین هغه جلا کیږي بل اخر دغه جی الفا برخه چیز لزان سره جی ٹی پی هم لري زی او اډینالایل سائکلیز انزیم فعالوي اډینالایل سائکلیز کووله شي چې ای ٹی پی په داخل د حجره کې د پ سائٹوپلازم کې د هغه سیکلیک ایم پی ته تبدیل کی او د سیکلیک ایم پی ډیروالې لړوالې د دیلامل کیږي چې پروتین کینیز ای انزیم فعال کیږي او پروتین کینیز ا انزایم کول شي مختلف پروتینونه مختلف جینونه مختلف انزایمونه مختلف ویکتورونه او مختلف چانلونونه هغه فوسفورلیشن ده هغه وکيو یا فعال شي هغه انزایمونه ویکتورونه او یا د چی غیر فعال کی نظر هجرو تا نظر ارتیا تا ځین انزایمونه فعال کی او ځین انزایمونه غیر فعال کی چی په مفصل شکل باندې مو د اخیزو په ویډیو کې پدې باندې بحث کولای ری د گلوکاګون هورمون میټابولیکی رول تراسو چی کوم میټابولیکی خواص لري په لومړی قدم کې باید مو گوو وایو چې په کاربوہائیډریټونو باندې یاکا تاثیر یې په کاربوہائیډریټو د یک په لیپیدو دی او کدهغه یې تاثیر په پروتینونو باندې دی اصلي دندې د اعده ترڅو د وکه ورشي د وینې د پلازما د گلوکوز سويې حغه خپل نارمل حالت ته لورګي زکه موږ ووين دغه هغه وخت کې تر شوکیږي په هغه وخت کې افرازېږي چې کله د ګلوکوز سويه او غلظت خپل نارمل حالت څخه پټيټدووي یا د هغې کم خطرمنسږي د دې لپاره ترڅو دغه ګلوکوز غلظت او اندازې خپل نارمل حالت راولي نو د دې هر دند چې د په هر شکل باندې ترسرور کې وي اصلي هدف یې باید دا وي ترڅو د ګلوکوز جوړیدنه او د هغې افرازیدنه او د هغې تولیدیدنه ډیره شی کچېره موږ د هغې د گلوکاګون د په نظر کېونې سو په لومړی قدم کې د چن پروتین کینیس اي فعالوي او د پروتین کینیس اي د لامل کې ترڅو هيستون فنوسفوريلیشن شي هيستون چې په هغې باندې ډن اي ای دا پروتینونه دي دغه د هيستون فنوسفوريلیشن د لامل کې ترڅو د هغو مختلفو جینونو د بیان لامل شي چی د کاربوไฮډريټو یا د پګلوکونيوجنېزس کی برخه اخلي یعنی یو ټیلات مو انزایمونه لري هغه پروسه چې د په هغه کې د پروتینونو څخه په هغه کې د شحمياتو څخه په هغه کې د ګليسرول څخه ګلوکوز تولیدي دغه پروسه مو د ګلوکونيوجنېزس په نوم باندې یادو هغه پروسه چې په هغه کې د نورو مثلا د به غیر له کاربوہائیډریټي مرکباتس خل لیپیدس خل لی پروتینونو خل ګلیسرولس خل چکه ګلوکوز تولید دیږي دغه پروسه موږ د ګلوکونيوګینېز په نوم باندې یادو نو د دغه لپاره چې د مختلفو نورو مرکباتس خل ګلوکوز تولید شي یا ګلوکونيوګینېز صورت ونسی موږ انزایمونه ته ارتي الرو نو د ګلوکاګون هورمون یو دن د د دې د هغه انزایمونو لپاره یا د هغه انزایمونو جینونو چې په گلوکونيوجنيزس کې برخه اخلي دغه انزایمونو جین باندې تاثیر کوي او د هغې اکسپریشن یا د هغې بیانیدنه ډیریږي کله چې د هغې بیانیدنه ډیر شي دغه انزایمونه لوړیږي کله چې د هغې انزایمونو مقدار ډیر شي په خپل د گلوکونيوجنيزس پروسه چټک کیږي او ګلوکوز تولیديږي کله چې ګلوکوز تولید شي د ګلوکوز نارمل او د ګلوکوز اندازه خپل نارمل حالت ته رسیديږي مختلف انزایمونه د مثلا فرکتوز 6 بیس فوسفټ فوسفټیز یا مثلا پیروټ کاربوکسیلیز یا پی ای پی کاربوکسی کینیز دا هغه انزایمونه دي چې په گلوکونيوجنیس کې برخه اخلي او دا د پروتین کینیز ای د فعالولو په لار باندې چې خپل گلوکاګون پروتین کینیز ای فعالوي او داغه پروتین کینیز ای د لامل کېږي هیستونونه فوسفورلیشن شي او ډی ان ای کې هغه جینونه چې دغه انزایمونه لپاره دي د هغوی اکسپریشن یا د هغوی بیان دیږي چکهره وړیرشدغه انزایمونه ډیریږي او ګلوکونېوجینیز صورت نسی همدارنګه دا کولای شي په لیپیدو باندې تاثیر وکړي زموږ هدف د ترڅو د ګلوکوز سوېل وړشي او مختلف انساج هغه انرژي وخصل شي نو په لومړي قدم کې په همدغه شکل باندې چې کله پروتین کینیز ای فعال کیږي د هورمون سنسيټیو لايپیز چې یو انزیم دی په شحمي انساجو کې کی دلته کیږي دغه انزیم فعالوي هورمون سنسيټیو لايپیز چې په شحمي انساجو کې موجود دی او په شحمي انساجو کې ټرایګلیسرایډونه ډیر دي چې په ټرایګلیسرایډونه په جوړښت کې ګلیسرول دی او فټي اسیدونه دي کله چې د گلوکاګون هورمون افرز یي په خلکو اخیزو باندې تاثیر کوي بل اخر هورمون سنسيټيڤ لايپيیس فعال کړي یو هورمون سنسيټيڤ لايپيیس په ټرایګلیسرایډونو باندې تاثیر کوي او ټرایګلیسرایډونه تجزیه کوي چون مو په یغو په ټرایګلیسرایډونو په جوړښت کې ګلیسرول موجود دي او فټی اسیدونه نو کله چې ټرایګلیسرایډونه تجزیه شي فټی اسیدونه له هغه څخه خطر لاس کوي یا شحمې اسیدونه او همدارنګ له حقي څخه ګليسرول تر لاسه کوي چې فټي اسیدونه هغه په کبد کې په زیګر کې په بيټا اوکسيديشن باندې راسي تر څو له هغه څخه انرژي تر لاسه شي همدارنګا ګليسرول هغه په کبد کې په ګلوکوز باندې تبديل کېدای چې په کوم ډول باندې مطلق میټابولزم کې په هغه باندې بیا بحث کوو پدغه شکل باندې دا کولای شي چې د ګلوکوز سوي هم وړه کې او د دې لپاره چې د مختلفو انساجو د انرژي اړتیا پوره شي فټي اسیدونه چې له ټرايګليسرایډونو څخه آزاد شي هغه په بتا اوکسډيشن باندې رسیږي چون کله چې بتا اوکسډيشن صورت نسیل تکي چون باډي هم لوړيږي چون له هغه څخه کټون ماډي تر لاسه کیږي چې موږ په میټابولیزم کې به هغه باندې په مفصل شکل باندې راګيو همدارنګه یو بل تا سیر یا غیزی چې په لیپیدو باندې دی د لیپوجینزیس نه کوي یعنی لیپید نه پریکدې چې هغه تولید شي کوم د انسولین دنده په نظر کې ونه سو موویل چې انسولین یو دنده ده چې هغه د لیپیدونو جوړښت لري په هغه کې ټریګلیسرایدونه ډیر تولیدي ولی کله چې گلوکاګون افرازېږي د دې دنده چې د لیپیدو جوړیدنه هغه کم شي ځکه کوم کې انرژي ته اړتیا لري او فټي اسیدونه او شهميات به د انرژي د تولید لپاره په مصرف باندې ورسېږي او دغه د چي د لیپوجنیزس یا د لیپیدو د جوړیدلو نه هیڅ کوي هغه په شکل د اسيټایل کو ایک کاربوکسیلیز انزایم نه کوي یعنی اسيټایل کو ایک کاربوکسیلیز انزایم فاسفرهلیشن صورت نشوندل د پروتین کینیس ا فعال شوې دی دا انزایم فاسفرهلیشن کوي په دې باندې فاسفریټ گروپ نسبوي په اخره د دیلامل کیږي چې لیپیدونه یا خصوصا فټي اسیدونه او ټریګلیسرایدونه هغه تولید نشي کچېریموک د گلوکاګون هورمون تاثیر په پروتینونو باندې ولرو با پروټینونو باندې هم پروتئولايټیک تاثیر لري د پروټینونو تجزیه ورېږي د دې لپاره ترڅو هغه امینو اسیدونه چې هغه ګلوکو جینیک دي یا هغه امینو اسیدونه چې هغه ایڅخه ګلوکوز تولیدېږي په دغو انزایمونو په دغو امینو اسیدونو باندې تأثیر کوي ترڅو هغه گلوکوز ته بلشي همدارنګه د دا پروټین سنتھیز نه کوي ترڅو امینو اسیدونه په آزاد شکل باندې پاتشي او پروټینونه له هغه څخه سنتھیز نه شي ځکه د امینو اسیدونه باید با په گلوکونوجینز مرحلې ته پروسې ته دا داخل شي او له هغه څخه گلوکوز داخل تولید شي دا چې کوم امینو اسیدونه گلوکونوجینک دي کوم امینو اسیدونه کیټوجینک دي مو په دې اړه باندې په خپل یوټیوب چینل کې درسی ویډیو غان لرو نو د گلوکاګون هورمون تاثیر او اخیس اخیس په پرو، پروتینونو باندې دا دی چې پروتینونو تيزه لوړیږي د پروتینونو جوړیدنه کميږي او همدارنګه چون هغه انزایمونه چې مو گوویل چې د گلوکونيوجنيز په پروسه کې برخه اخلي هغه انزایمونه لوړیږي نو همدارنګه مل دی چې د امینو اسیدونو څخه گلوکوز جوړیږي او د گلوکوز افرازېدنه او د هغه آزادیدنه پلازماتا ډیریږي کچېری موږ د گلوکاګون هورمون تاثیر په زړبانډي او غرو په زړبانې هم کولای شي تاثیر ولري او لامل یې دا دی چې چون اډینالایل سیکلیز انزیم فعال وي په همدغه ډول باندې اپی نفرین او نار اپی نفرین هم په همدغه میکانیکټ باندې عمل کوي او د زړونو تقللصات او د هغې حرکتات ديريږي او دغه حالت مون اينوتروپک پوزېټیو او يونې پوزېټیو اينوتروپک تاثیر لري په ځل باندې او په همدغه شکل باندې د وېدزړو د عزلي حرکت ديريږي دا چې په کوم شکل باندې پروسه ډیره ووګده دا مو په دې درسي فيديو کې اور باندې مفصل نه غيګو الا چې د کلسيوم کلسيوم پروتين کینيز اډيري د کلسيوم چينلونو فوسفوريليشن سره مېسي کلسيوم حجرت لري داخلي یو بل اخره د مختلفو بلدار په اسد باندې کوم شي د زلو د عزلي حرکت هغه ورشي همدارنګه د دا گلوکاګون هورمون چون پروتین کیناز ا فعال کیږي د انزائم په هغه انزایمونو د فاسفارلیشن لامل کیږي چې هغه د ګلایکوجن د تجزیه لامل کیږي یعنی ګلایکوجن د هورمون د ګلوکوز یو پلیمیر دی نو د دې لپاره موږ مختلف انزایمونه لرو چې بعض انزایمونه هغه تولیدوي او ځین انزایمونه هغه دا چې یو کیوی ترڅو ګلوکوز له هغه څخه تر لاسه شي نو دا ګلوکاګون هورمون یو اغیزدار دی چې دا هغه انزیمونو د فعالولو لامل کیږي هغه ګلایکوجن تجزیه کوي مثلا ګلایکوجن فوسفوريلیز کله چې دا انزیم د پروتین کینیز اي په واسطه بنفوسفوريلیشن د هغه صورت نشي د فوسفېټ ګروپ ور باندې نسبیږي هغه فعال کیږي د لامل کیږي ګلایکوجن تجزیه شي ګلوکوز ته او د ګلوکوز سویه په پلازما کې په یوناکي خپل نارمل حالت ته لوړ شي همدارنګه په ځینو حالاتو کې موږ له گلوکاګون هورمون څخه په کلینیک کې کی هم ګټه اخلو چې په ډېری ګټې په هغه کې د چې کله ځینې ناروغان وې د هغوی انسولین او سوي ډېر وینې انسولین په ډېر اندازې باندې اخیستی وي دا د انسولینو ډېر اخستنه د دې لامل کې چې په پلازما کې د ګلوکوز سويه یوه حقي غلظت ل خپل نارمل حالت څخه بيخي تیر شي ځکه موږ وویل د انسولين یودان دداله ترڅو د ګلوکوز غلظت او سويه پو پلازما او ویناکیک کا مکړې او هغه باید حجرو ته ډیر داخل شي د دا هغه میټابولیزم باید ډیر شي یا همدارنګه هغه باید ډیر تجزیه شي نو د دې لپاره چې هغه تاثیرات یا هغه اغیزه چې انسولین را منست کړي د ګلوکوز سوېل ټیټه کړي دا, دا, دا مو برتا کولې شو د ګلوکاګون هورمون په تطبیق سره او یده هغه په ورکول سولر ناروخته د گلوکوز سويي بر تخپل نارمل حالت ته راوړو همدارنګه په زینو هغو سرطانونو کې چې پنکراس کې راوستي کې هم گلوکاګون هورمون څخه اس استفادہ کوي همدارنګه موق په زینو هغو حالاتو کې چې زړه نشي کولای په درست شکن سره پل فعاليت تر سره کې چې موږ ویل په زړه باندې تاثیر مثبت اينه چوپېک دی د هغې تقلبات تر وی نو په ځینې حالاتو کې موږ د احمدغه گلوکاګون هورمون څخه ګټه اخیستل شو تر څو د زړه هغه حالت چې نورو خلنو شي کولای ی خپل فعاليت تر سره کيه د هغې فعالیت کمزوري شي وي موږ په کینونکې له گلوکاګون هورمون څخه ګټه اخلو او نسبتا نظر نارېپينفرين تر او اپی نه فرنتچ هغه هم د زلو تقلبات لوروي ولیک گلوکاګون نسبت د هورمونونو ته سیف دی په همدغه له همدغه عمله مو په کلونيكي له گلوکاګون هورمون څخه ګټه اخلو له پاملرنې مو یو نړۍ مانا نه